یو نوی براوسر کې youtube.com/handle ولیکئ او انټر یې کړئ. نو که ستاسو یوټیوب چېرته په همدغه براوسر کې کولاوي نو تاسو داسې یو صفحه ظاهریږي. Aziz Zahara Hېنډلز will be rolling out soon. Will notify you when you can choose yours. السلام علیکم لیدونکو، هیله ده چې ټول به ښه روغ جوړ او تکړه تازه اوسئ. که چېرې تاسو هم یو یوټیوب چینل لرئ نو حتما مو تاسو ته یو ایمیل راغلی د یوټیوب هېنډلز په نوم باندې د یوټیوب د طرف نه. نو دغه ایمیل کې څه دي، اکثره ملګري تپوس کوي چې دا هېنډل دي څه او دا ایمیل ولې موږ ته راغلی دی. که چېرې تاسو خپل ټویټر یا ټیک ټاک اکاونټونه وګورئ نو هلته ستاسې په خپل نوم باندې د @ سره یو ځانګړی ټاکلی شوی نوم دی چې کوم تاسې خپله ټاکلی دی، او کله چې هغه څوک سرچ کړي نو بې له انتظاره یوازې ستاسې نوم راځي. نو همدغه اسانتیا لپاره اوس یوټیوب هم کوشش کوي چې داسې یو @ یا هېنډل ستاسې چینل لپاره انتخاب کړي. اوس تاسې وګورئ د ټویټر ټول اکاونټونه چې یو @ سره یوزر نیم لري @ بابک سردار، صحیح ده. دا اوس وګورئ شګفته مالک ده، نو دا وګورئ @ شګفته مالک 12 دا د دې یو هېنډل دی که نه، یوزر نیم دی. که دا چېرته تاسو سرچ کړئ نو سیدې به صرف تاسو ته شګفته راځي. امیر کلام وزیر دی، تاسو که @ کلام وزیر ولیکئ نو سیدې تاسو ته د ID راځي. یا خان زمان دی. نو زما اصل مقصد تاسو دا @ ښودل دي، دا هېنډل تاسو ته به دې دغه کې وګورئ دا نښه ټول نغټه جوړه کړې ده او دې ایمیل کې لیکلي هم دي د هر چا په نوم چې هر یوټیوب Hi Aziz Zahara, we are writing to let you know that over the coming weeks YouTube will be introducing handles to make it easier for members of the community to find and connect with each other. و دې ایمیل کې هم دې همدا وایي چې مثلا موږ غواړو په دې ایمیل سره تاسو پوهېږو چې یوټیوب په روانو هفتو کې هېنډلز معرفي کوي او دا به د کمیونټي د غړو سره مرسته وکړي چې یو بل په اسانۍ سره پیدا کړي، یو بل سره ښه اړیکې په اسانۍ سره اړیکې ونیولی شي. نو دا هېنډل چې دا به یونیک دی یو بل نه، او مثلا څوک تاسو کمنټ کې منشن کوي یا کمیونټي پوسټونه او نور ځایونه کې نو ستاسو @ هغه هېنډل سره به تاسو منشن کولی شي. لاندې لیکلي here's what you need to know. نو دې کې تاسو دا لیکلي چې تاسو ته مثلا په روانو هفتو کې تاسو په خپله باندې کولی شئ چې د خپل چینل لپاره یو هېنډل انتخاب کړئ. او که چېرې تاسې مخکې یو پرسنلایزډ URL لرئ نو بیا تاسو داسې ووایئ چې خپل هېنډل ځان ته ریزرف کړی دی او ستاسې به همغه نوم باندې هېنډل وي. پرسنلایزډ URL یعنې کسټم URL که تاسو جوړ کړی وي نو ستاسې هېنډل چې دا به هم په دې نوم باندې. نو دا به کله سټارټ کېږي نومبر 14 2022 او دغه ایمیل کې تاسو هېڅ نه شئ کولی. د دغه ایمیل نه بعد کله چې یو بل ایمیل تاسو ته راشي بیا تاسو خپل هېنډل ټاکلی شئ او په هغې مو هم پوهېږو چې تاسو به خپل هېنډل څنګه ټاکلی شئ او څنګه به ګورئ. نو که چېرې تاسو یو نوی براوسر کې youtube.com/handle ولیکئ او انټر یې کړئ. نو که ستاسو یوټیوب چېرته په همدغه براوسر کې کولاوي نو تاسو داسې یو صفحه ظاهریږي. Aziz Zahara Hېنډلز will be rolling out soon. Will notify you when you can choose yours. ور یو ایمیل ما ته راغلی دی، خو دا وایي چې دا هېنډلز به ډېر زر جاري شي او موږ تاته خبر درکړو چې ته کله خپل انتخابولی شي. نو چې کله هغه د انتخاب وخت راشي نو بیا یې د Aziz Zahara په ځای باندې زما یوزر نیم لیکلی، بلکې دا وي او د دې نه لاندې د هېنډلز will be rolling out soon دې په ځای باندې ما ته زما یوزر نیم لیکلی چې یوټیوب اټومیټک تاته دا یوزر نیم انتخاب کړی دی. که ته غواړې چینج یې کړې نو چینج کولی هم شي او که نه یې غواړې چینج یې کړې نو دا یوزر نیم یا هېنډل تاته یوټیوب انتخاب کړی دی. او زما پرسنلایزډ URL چې دی جوړ دی، دلته هېنډلز په اړه ډېره تفصیلي او ښکلې ویډیو ده، تاسو چې کله دا صفحه کولاو کړئ نو دا هم بیا کتلی شئ. دلته داسې لیکلي هم دي what is a YouTube handle. A YouTube handle is a new way for people to find you and connect with you. Unlike channel names, handles are unique to each creator, making it easier for you to establish a distinct presence on YouTube. ګوره دوی اصل هدف هم دا موږ مثلا څوک مونږ ته وایي ستا چینل نوم څه دی، زه ورته وایم چې Aziz Zahara. هغه چې Aziz Zahara سرچ کړي نو هلته ډېر زیات Aziz Zahara راشي که نه، یا چې د هر نوم سرچ کړي هلته ډېر زیات راځي. نو د دې لپاره چې د یوټیوب هېنډل یې معرفي کوي
که چېرته تاسو چاته خپل یوزر نیم ورکوئ نو به صرف او صرف یونیک ستا دپاره سیده به چې د ستا چینل په هغه یوزر نیم باندې راځي او د بل چا چینل به نه وي نو دا په دې خاطر باندې وایي جوړ شوي دي هینډلز ان چینل یو آر ال په هینډل او چینل یو آر ال کې فرق څه دی دا هینډل چې دا په خپله باندې چینل یو آر ال کې ایډ کېږي ښه مثلا که ستا هینډل آریا وي دلته د اگزامپل درکړی دی که ستا هینډل user@123 نو ستا یو آر ال به وي http youtube.com/@123 خو دا @123 به جدا هم کار کوي نو په دې خاطر باندې چې دی هینډلز معرفي شو که نه دا چینل یو آر ال خو مخکې نه دی چې یو آر ال چاته ورکړي سیده ستا چینل ته ځي نو بیا به د هینډل څه فایده وي د دې فایده دا چې هر ځای کې تاسو باندې منشن کېدلی شي او هر ځای کې تاسې په باندې په یوټیوب کې پیدا کېدلی شئ نو دلته وګورئ your existing channel URL will continue to work بس ستا چینل کوم جوړ شوی یو آر ال چې دی همدغه به کار کوي نو دا وګوره زما چینل کسټمایز یو آر ال دا دی که چېرې دا یو آر ال تاسو په یوټیوب کې سرچ کړئ کوم چې دلته لیکل شوی دی نو دا به بیخي بې د انتظار او 100% ګارنټیډ بلکې 1000% ګارنټیډ صرف او صرف زما چینل راولي ځکه چې دا زما پرسنلایزډ یو آر ال دی دا یو آر ال صرف او صرف زما د چینل دپاره مختص شوی دی او که چیرې زه یو بل کار وکړم د دې په ځای باندې د یو آر ال په ځای باندې په یوټیوب کې عزیز زهاره سرچ کړم نو هلته بیا حتما زما سره نور کسان هم راځي او چې عزیز زهاره په نوم باندې ټول نه قوي چینل دی چې نو هغه به ټول نه په ټاپ باندې راځي نو د یو آر ال او د یوزر نیم ترمنځ څومره فرق شو نو دغسې چې اوس یوټیوب هینډلز معرفي کوي نو هغه به داسې کار کوي لکه څنګه چې دا یو آر ال دی ستا کسټمایز یو آر ال ګوره ټول نه اول خو زما چینل دی ځکه چې د نوم باندې ټول نه زیاتې ویډیوګانې زما دي او ټول نه زیات سبسکرایبر خو ګوره دلته را بل چینل هم راغی صحیح ده ورپسې را تېر شه که لاندې راشو دا بل چینل هم راغی چې هغې سره سجست کېږي یا ښایي نور عزیز زهاره هم اوسي او دا دی د دې نه لاندې هم راځو صحیح ده دا ګوره بله ویډیو هم شته بل چینل هم شته د عزیز زهاره په نوم باندې نو بیا ښایي که موږ څوک شکلانو نه پېژنو نو کنفیوز به چې دی که اوس عزیز زهاره څوک دی نو هینډل به یو داسې څیز وي چې هغه پرسنلایزډ وي ستاسو دپاره لکه څنګه چې ستاسو یو آر ال کسټم یو آر ال ستاسو دپاره پرسنلایزډ دی او سیده په سیده باندې چې دی خلک ستاسو چینل ته راولي نو تاسو ته به چې دی یو هینډل انتخابېږي او هغه به صرف او صرف ستاسې دپاره او یوټیوب هینډلز تاسو ته اتومېټیک معرفي کېږي په تفصیل سره مې ورته خبرې وکړي او په تفصیل سره مې پوه کوئ چې یوټیوب هینډلز څه وي نو تاسو چې دی خپل ملګري هم زما چینل ته راوبالئ په خپل هم که تاسو په لومړي ځل دا ویډیو ګورئ نو چینل سبسکرایب کړئ او په کوم نیت چې ما تاسو ته دا خدمت شروع کړی دی په پښتو کې زه تاسو ته ډېر څه ښایم کوشش کوم حتی په ځینو څیزونو کې زه نه پوهېږم هغه ستاسو دپاره یادوم او تاسو ته یې وړاندې کوم چې زما پښتانه ورنه یو څه زده کړي او یو څه نه ګټه واخلي څه مهارت لاسته راوړي نو ګوره یوټیوب کلاسونه هم ما ټول په پښتو کې جوړ کړي صحیح ده دا ګوره دا اوس هم چې لګیا یم دا هم د یوټیوب یو کلاس دی او دومره هلته اپلوډ شوي پراته دي 10-12 کلاسونه د پریمیر کلاسونه یو پلیلیسټ مکمل دلته پروت دی په پښتو کې دا ما جوړ کړي او په ډېره خوارۍ او ذکۍ باندې جوړ شوي دا د ښځو خبره نو دې کې که تاسو ته د پریمیر کلاسونه وګورئ په دې کې هېڅ تاسو نه مس کېږي یعنې د پریمیر به انشاءالله داسې نقطه نه وي چې به تاسو نه پاتې شي او تاسې به یو سیکوینس ایډیټر شي یعنې حداقل دومره ایډیټینګ به زده کړئ چې تاسو په یو ځای کې په هغې باندې کار وکولی شئ یا حداقل د خپلو خامو ویډیوګانو یو ښه ویډیو جوړه کړی شئ نو په دغه کلاسونو کې تاسو دومره ایډیټینګ هم زده کولی شئ او زما په چینل کې ناولز هم شته پښتو ناولز د پښتو ادبیاتو لپاره هم زما خدمت به تل جاري نو په دې کې ناولونه هم پراته دي او موټیویشنل سټوریز هم شته نو زه یقیني یم چې تاسو به زما چینل ته په راتلو هېڅکله هم پښیمان نه شئ ځکه چې تاسو زما سلوګن یا زما هدف وګورئ راځئ پښتانه ډیجیټل نړۍ سره ونښلو نو راځئ چې یو ځای یو بل ته لاس ورکړو دغه ډیجیټل نړۍ سره ځان عیار کړو خپل ملګري راوبالئ خپل هم چینل سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې په لوی الله سپارم د خدای